السلام علیکم زه ایملیار ساجدین تاسو ته خرم غلاسم دا د ادوب افټر افیکټ نهمه ویډیو دا او په دې ویډیو کې به موږ او تاسو پر بیسیک انیمیشن باندې کار کوو ا ادوب افټر افیکټ کې انیمیشن څنګه جوړیږي د هغه تر شا کانسپټ څه دي او کوم شائن په نظر کې نیول وسره مون انیمیشن جوړو نن پر همدې شائنو کار کوو ا ډیر له ابتداء نه شروع کوو تر څو هغه ملګری چې افټر افیکټ سره بي خبره بلد ندي هغه پرې پوه شي نو ویډیو تر پایو غوره په غوړی غوړی او کوشش وکړې ویډیوګان یې نن له وګړو سره زموږ چنل هم پر محتګ کړی او ځلا تشويق شوم چې دغه ویډیوګان تاسولا چمتو کړم نو زه خپل درس شروع کوم ا رازو نيو کمپوزيشن تر هرڅو وړاندې نيو کمپوزيشن جوړو ا نو کمپوزیشن باندې کلک کو دل ترادو ا تاسو بخوده کمپوزیشن ته نو ورکړه چې هر نو ورکوي چې نو ورکوم دغه نو لنده خابوم لسه نیو کمپوزیشن د ما سره تیار ده او کې باندې کلک کوو ا کمپوزیشن مون سره جوړ شو اوس راځو ما یو دوکونه پیدا کړی چې په راغه به کار کوو ما سره دوه ګلان دي د دوه ګلان ته به مون انیمیشن ورکو پدې به مون کار کوو نو لمړانه ګل راخلو که چې تاسو دلته په کوم محسوس ځای کې اچوي یا معلوم ځای کې چې تاسو کولای شئ دلته واچوي خو کچی ته غواړ چې بيخي د کمپوزيشن سنټر کې ویني او بیا تاسو کولای شئ دا دلته راپ کې راپ کول سره سم بستاسي دغه کوم آبجیکټ چې وی هاغه بدلتا راشي دمو سره لایرز دي دمو سره ټایم لاين دی او مون بل خیر سره نن پر انیمیشن کار کو نو راجو هر څ نوړاندې کله چې تاسو خپل لایر راولې خپل آبجیکټ دلته راولې دلته موږ سره وډاله ما د پردی مونږه کوم کار کړ په دیبه کلیک وکړم ل هغه نو سره ترانسفورم باندې کلیک کړم دلته موږ سره یو سی ویلیوز دي چې مونږ د ټپ کاتول سره یا لدې صحه په استفادې سره انیمیشن جوړو مونږ سره انګر پوینټ ده تاسو پوهیږئ انګر پوینټ څه تعویل کوي کی پوزیشن ده مونږ سره تاسو پوهیږئ چې پوزیشن خواسته مونږ کول شو د خپل اوبجیکټ پوزیشن بدل کړو یا بدل کوبل مونږ سره سکیل ده کا غواړو دا کوچنیګو یو غټ کړو نو موږ کولی شو لسکېل صحه استفاده وکړو ا رټيشن دې کا غواړو چې دا رټیټ کړو نو موږ رټيشن ساحه خلاصو او اپوزيټي دا کچې ته موږ دا غواړو چې کم کاله شي نو کم وي کډیر خړکونو بیروي اخر کی ادل تسر کی لمړنې موږ سره اپشن دی ریسټ سو نو چینجز چې تاسو راو وسې چې په دې کلیکلې هغه به ته ریسټ کیږي او خپل اصلي حالت راځي نو نن موږ یو animation جوړو دی ګل تطکاتل سره څنګه به جوړو سکارب ریکو هغه تاسو ته وې ما تر سوځه ها کانسپټ کلیر و سی دا هر څو وړاندې زو د خپل کوم ګل چمال تراوړې په دا, دا جوړو ما خاص اوس animation باندې جوړو چې دغه ګل بدلته دا, دا چې کله زمو هیټ دې سر کې ولاړ وي دغه ساحه کې یعنی س... پزیرو ساني کې ولاړ وي نو دغه ګل بدلته سره موجود نه ويان دې اسکلبت زيرو وي خو چې کله زمونج هډ روانيږي یو سکند ترাজি یا یو ساني ترাজি نو دا ګول باید بیرته او یا سلنته راو رسيږي اند دي باید کوم اسکیل چې د هغه وی سلنه شي نو د هغه لپاره راځو خپل هډ ډیر خیال بساته تاسو چې هر انيميشن جوړوي خپل هډ ته بغوره ځکه چې تاسو سره هډ وی هماغه جنم سچ انيميشن ستارت کوي نو راځو د ویډیو ستارت تام او دلته راځو لمړی اسکیل باندې کار کوو نو دلته تاسو ګوره موږ سره او یادې یعنی فل هاله د دې کوم اندازه د هاغه ا بیا سلنه ده دلته ب کلک کو او دلته 0420 نوښت وک کو نو مسره به دا اورک شي یعنی مونږ ورته وایو چې کلا زموږ د هټ چ دې هغه په 0 سنه کې ولاړو نو مسره به دا ګل بيخې نو یاد ریس کې د مسره 0 بي وس دل لپاره کې فریم سٹارټ کو دي کې فریم سٹارټ کول لپاره به تاسو دلته هغه ورکړي د هر یو ویلیو مخکې مونږ دلته کې فریم موجود دي تاسو ګوره دا واده واده سټاپ واچ چې ښکاری د دې په واسطه مون کولی شو چې فریم کریټ کړو مثال زه رازم اسکیل ته مخ ته کوم سټاپ واچ د پدې کلیک کوم کله چې کلیک کوم ګوره د ماونسر رنګ بدل شو بلو شو او دلته به ګورم مونسر یو چې فریم اضافه شو هم دا دلته کی فریم تاسو کولی شئ شرل ته پر ټیم لائن کې هم ګورې د ماونسر اضافه شو د دې مطلب دا دی چې په دغه ساحه کې د زمو د دې ګول کوم اسکیل چې د هغه بایټ 0 وي بیا یوم، ا جدي سم مطلب دا شو چې په دغه ساحه کې زمون هېډ ولاړ دی، لازمون هېڅ چیرته ولاړ په دغه ساحه کې د دې سکیل چې کوم ز ا ویلیو د هغه باید مون سره 0 وي، یعنی دغه ګول چې ته مون سره موجود د هغه باید سکیل 0 وي. اوس راځو زه ټایم چې بیا کل زمون هېډ د 20 ثانیې تر سیګي نو حل ته دې زمون د دې سکیل ویلیو بیرته او یاسلن تر شي. سوته او یاسلن ته مونږ لته ورته او یالیکو ابیا نورس چې کل انټر کلیک کوم نو موږ سره به غوڵ به تخ قره شینو کل چې موږ دا وکړو تاسو ګورئ چې دا موږ سره یبل کی فریم اډ شو د دې مطلب دا شو چې دغه ساحه کې زموږ د غل ویلیو چې دا اغه د سکل ویلیو زيرو دا او دغه ساحه کې موږ سره او یاد د دې ترمن چې کوم ارقام د هغه بخپله افټر افیکټ ای نوي او ورورو چې کل هډ دې زنه رواني تر دې پورې حدا غل برورو غټی تر اویا چلونه پورې زه تاسو ته پلی کوم هډ دل ترا ولوم ا کی بورډ کې سپیس بارک پریس کوم نو تاسو ګورئ چې زموږ هغه ګل څنګه غټیږي او بیا تاسو خپل حالت ترجیح ا مونږ مخکې درس کې ویل او چې کله مونږ انیمیشن جوړون ووځو ګورئ چې څه کله دا سپیس بارک کلیک کوم زموږ چې کله ویډیو پلی کوي دا ټول یو ځل دي ځي په راځي نو زه دغه ورډم چې زموږ ویډیو تر دې ساهې پورې راشي زه هم چې کوم ځکه ما کار کړی دی کوم چې انیمیشن جوړوم یا واځي اماغه صاحب پروی نو موږ ویلو چې موږ ورک ایریا ور لټاکو نو ځدی زه نه د غرخلم دا تاسو پورې دا ماته سره تشریکړم درا اخلو حکومت صاحب پر چمون کار کوو اماغه صاحب پر ورو شکلځو سپیس بار کړ کوم نو دا به موږ سره बर्बाद پلی کیږي او زموږ هډ بدې صحینه باندې نو جی دا موږ سره ځکه بار بار پلی کیږي دافل حل لوب کې دي لوب نو مطلب یو کار بار بار تکرارې دیل ا داتاسیکولشيب باندې هم کړل د پریویو وينډو د مون سره کلاچي پریویو وينډو ترشه مته وګوره مون سره دلوب آپشن دی کلاچي په دې زو کلک کړم نو تاسو به وګوره د مون سره بار بار نې تکرارېږي ګوره ورسېدو اخرته هټڅه ترولم ګوره چکله اخر تر رسیدم دلته ودريږي او چې کچه تاسو راشي دلته دلته انکه به چې تاسو د خپل انيميشن يا فيديو پلی کوي دا بار بار پلی کوي نو مونږه کولای شو چې د سکیل لپاره یو ښه انيميشن کړي چې کله زمونږ هېر ست کوي نو موږ سره هیڅ هم نه چې کله هېډ روانيږي رو رو موږ سره دا ډيري تر اویا سلنه پوري اوس راځو یو بل animation hum judo zor tawem che kala za madgha gul ghti gi ya razino amza sade din raz dabayat rotate shi yani taw taw di shi aw radishino da ghala paramung bi razu rotation manikar ko dal ta siguram sara rotation mojood de aw de mo kh ta hum sara stopwatch de نوزور ترام چیکل زموګه د هټ نه ده دلته ولاړوي نو دلته باید مونږ سره دی ویلیو 0 وي دلته مونږ سره 0 ده دلته مونږ سره 0 ده د داد وړا ما تاسو ته شری کړه چیکل دلته مونږه یو ویلیو ورکو مطلب زمو د غول چي ده یا مونږ د اوبجیکټ چده د ادریس او شپته درجه یو زلته شو خو دز نمون کول شو خپل مین ولیدا تو کو ترسو پاسونه زاویې تاسو غواړئ دا کول شي تاو کړئ نو مونږ غواړو چې په 320 درجه ته او شي مونږ بیا ورته ویلیو 320 درجه یې دلته یو ورکو نو زار اعظم تاسو ګورئ دلته مونږ سره آپشن هم موجود دی نو د هر ځنودانې رزلته او رټيشن ته هم کی فریم ان کو کړئ چې په دې کلیک کړم تاسو ګورئ دلته مونږ سره یو کی فریم اټرو او دلته مونږ سره تاسو ګورئ چې په ا کوم زموږ ټایم لائن دلته هم کی فریم اټھو مطلب د دې چیا شو مطلب د دې دا شو چې کله زموږ هټ دلته ولاړوي دا چې ته کوم کی فریم واچو دلته د دې د رټیشن کوم ویلیو چې د هغه باید زيرو وي وس او غواړو د هټ دیسه ایتراشی یعنی یوي ساني تکوم چې موږ ښه کړل پر اخستو کغواړي دقیق ډایریکټ هم دل تراشی نو تاسو کولای شئ د دې بٹن باندې کلیک کړئ او استاد هټ په ډایریکټ دیسه ایتراشی او کله حاغنا کټنا خل نو تاسو کولای شئ کیبورډ کې شیفت بٹن پرېسونی سه او چې کله خپل د هټ د تراولې خپل بدلتا دې پوری نه خلی لکه میگناتیزونه باندې پوری نه خلی یعنی چې کله غواړي چې ډایریکټ په کوم کې فریم ته اداره سول غواړي نو کولای شئ دیسه ایتراشی نه کلیک وکړئ او یا هم خپل کی بورډ کې د شفت بٹن پرېสนي سره او د هډ راولې نو د بخ خپل دي پوری نه خلې و سرټوای چې کله زموږ هډ د تراځي نو د ت بیا زموږ دغه د ګول رټيشن چې دا باید 360 درجه توښینو موږ دلته ورته یو ویلی کو کله چې موږ دلته یو ویلیو واچو مطلب زموږ ګول 360 درجه توښو په شکل راشو موږ د خپل ویډیو پلی کو تاسو ګوره دا به موږ سره او رټټ کیږي او را غټيږي با دا ګوره تاسو موږ سره دا ګول رټټ کیږي او غټيږي اول سر کې موږ سره ګول نیو خو چې کله د هډ رواني کې نو درو ټیک کې هم دراسې غټيږي ا اوس راځو اوپیسټيتا واره چې پدې باندې هم یو انیمیشن کریټ کو اوس ورته چې کله زموږ د هډ 0 سکند یعنی د سه حق یو زموږ د ګول اوپیسټي بې سنوي 0 وي او دلته ورته د سټاپ واچ باندې کلیک کو نو تاسو ګورې موږ سره دلته اپشن دی کې فریم آن شو او دلته چې ټیمډن کې ګورې هم موږ سره یو کې فریم اډ شو मतलब دا چې کله زموږ هېډ بل تولاړ وینو تاسو ګوره د دی ویلیو به مونږ سره زيرو وي خو بلدا کلک کوم زموږ هېډ به ډیر رګل ترازي خو چې کله زموږ هېډ د ساهې ترازي نو زموږ د دی ګول ویلیو چې د هغه بایت بیرته 100% ته ورسیږي وز چې کله مونږ د خپل انيميشن پلی کړو درې کارونه به کیږي لومړی چې کله دلته هېډ ولاړ وی دغه اندازہ یا د دې سکیل به 0 وی خوچکله هې تروانی غمدغه سی و د تدریج 100 ډالر د ډيري یو دلته چرچي یا سلسله نه بشي دویم مون سره روتيشن د عدالت بزو دي روتيشن زيرو وی خوچ کله هټ رواني کې دابامده سره ټيټ کی تر څو دلته رسیدو د سوه شپته درجه باندې پورا کړی وي او دریم مون سره اوپسيټي دا کله شیل ته مون سره موجوده دانه د بيخلل توینه ځکه د دې مون اوپسيټي زيرو کړو داب بيخلخاري نه خو کله رواني کې تاسو ته ګورې رو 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 رو, رو دې رنگ تیزي کې تیزي کې شکل د احټه تر رسیدو دې رنگ پورا مکمل سلسله نه کولګي او سراځو ورټوایو چ پوزیشن هم ټاکو او غواړو چې د دې ته اپوزیشن ورکوم مثال زوړ تویم چې کله زموږ هدل ته ولاړ وینو زموږ د دې ګول پوزیشن داسا هويو وکړه چې دا رواني ګي د ساحه پورې نو ګول د دې ساحه نم دغه شراشي اسکیل دیمشي او رټیټ دیمشي او پیسټي مولګي ګي د ساحه پورې دی ورسېګي نو دا ګله پارا راځو مو ورټه د پوزیشن ټاکو ا پوزیشن ادل تاغورا کومنه خشي ښکاری ګل خوښ فل حال نشته د کوم سکل ور لزیرو کړدان او هغه موږ سره زيرو حالت کړي نو دغه علامه خپل د ګل علامه دراخل او ادلته ډراپ کوو البته دا کارت تاسو کولی شئ چې لدې ساهينه هم کړې دي ساهينه هم کوم کولی شئ د خپل ګل ارش رچوړې پوزیشن ولخ پټا کې خو دې نه هم تاسو کولی شئ د موس په واسطه چې هر څه دا وړ لغواړي یو اساسه قدم موږ سره سلیکشن ټولز د موږ د ټولز په درس کې ویل چې دا موږ سره سکار کوي وسه دلته چ کلم پوزیشن وټاکو راځو دلته هموټه کی فریم ان کو کی ریس کی فریم ان کو د دې مطلب دا چې کله زموږ هېډ د 0 سکند باندې ولړوي اساني باندې ولړوي نو د دې پوزیشن دی باید دا صحه وي وسه راځو خپل هېډ دې صحه ترولو نن دلته په دی باندې کلیک کوو زموږ هېډ به ډایریکټ دې صحه ترazim نو چې بیا کله زموږ هېډ دې 20 ثانیې ترাজি زموږ د دې ګول کمپوزیشن چې دا هغه باید د سکرین دمن وی وځغوره د زموږ ګول خټه پورته کیږي ګول خټه څنګه غواړي چې مستقیم راښونو بیا بخپل کیبورډ کې شاپ بٹن پرسی نی سي بیا نه خټه راځنه پورته راځي همدغه چې مستقیم براځي نو چې کله زموږ هټ دیسه هې ترسیږي نو دلته باید د دی پوزیشن داسه وي وځغوره چې زموږ انیمیشن څنګه جوړ شي وي که چې دا پلی کونه تاسو ګوره چې ګول د دې ساحه نه راوځي روټیټ کیږي سکیل کیږي اوپیسټیټ پرلګي او دلته موږ سره شو کیږي دا مون سره د دې ستورو واړو انيميشنز او مون په ټولو انيميشنز کې په ټول انيميشنز کې کوم انيميشن چې مون جوړو لري صحه کارا کولو دا مون سره د دې یو وڅ غواړو یو بل انيميشن هم جوړو په بل اوبجیکټ باندې نو راځو د کې زمون کار خلا شو مونږ کولای شو چې د دې رقم ته یو انيميشن کریټ کوو یا هم جوړ کړو او زر اعظم دا باندې هم هغه بل ګل رړم پر هغه کار کو کوز امون غواړو پر دې باندې تغیرات رانی شنو تاسو کور چي مو ساده خپل پی علامه ده او دې لاندې مو سره خانه د کړې چې پدې مون کلیک کوو دا مون سره لاک شو اوس نو دا انتخابي یو ندی کوم چنجس راځي نو تاسو لپاره هاب شند کوم لایر چتا سره د هغ کار مکمل شوی تاسو کول شي هغه لاکړه ترسو هغه کې تغیرات ورانشي نور اعظم ادويم ګل غاقلم تاسو لپاره چې تزه د لاندې ډراپ کوم دغه غول دا لاندې راځي چې تزه د بر ډراپ کوم دغه موږ سره دغه غول د بر راځي مثال کذل ته هډرا ولم نو دا وزګور د امساداتي بلګل د پاسه د وقچیز د لاندې ډراپ کوم دا ودې ګل لاندې راځي نو زه په الحال دا برر دراپ کوم وز دیتم انیمیشن جوړو لکه څنګه چې موږ کې انیمیشن جوړ کړو بالکل د هغه اپوزټ جوړو د هغه برعکس جوړو برک از س جوړو چې کله زموږ هډ دې ساحه کې ولاړ وي یعنی 0 سکند کې ولاړ وي نو د دې داکوم سکیل چې د هغه byteArray دونه سلسله نه وي وکړه همدغه سکیل سلسله نه وي اوپاسټیټ سلسله نه وي روټیشن ا چ دې موږ سره 0 وي او د دې کوم پوزيشن د هغه byteArray داسه وي خو چې کله بیا زموږ هډ روانيږي دلته یوې ساني ترাজি نو د دې کوم پوزيشن د هغه byteArray د سراشي د ساحه ته اسکه لپاره باید 0 شي او د دې کوملوټیشن باید د ریسپټ درجه ته شي او پیسټي 0 شي یعنی بالکل لکه څنګه مو غلطه جوړ کو د هغه به اپجیکټ جوړو نو راځو د دې پراپرټیز خلاصو لکه څنګه مو په پراپرټیز کارکړېچ پراپرټي ستویل کیږي د هر اوبجیکټ څنګه پراپرټیز وي پراپرټیز ته راځو دلته موږ سره حماغه فیمنه کوم دلته و دلته هم سره شته نو راځو لمړی د دې سکیل ته او بیا هم د دې پوزیشن ته یې ټول ورتان کوځه کا زمونږ په دغه ساحه کې دا ټول پکار دی نظر ته اپسټي مان کوم د دې باید په دغه ساحه کې انچته زماده هډ ولر دې تاسو د هډ ګورې زماده هډ چل تولر دې په 0 سکند کې د دې باید کوم اپسټي د هغه باید سلوي روټيشن باید مون سره 0 وي اسکیل باید مون سره سلوي او پوزیشن هم دغه ساحه سماده کومه ساحه چې اوس پکې موجود ده نو تاسو ګورئ د دې ټول لپاره د تمون سره اګي فريم اډ شو ووځ غواړو چې بالکل يې وساني تل ور شو لکه څنګه چې موږ مخکي جوړ کړو نو موږ کولای شو درا شو خپل هغه حاله د غراواړو لکه د چمو ته ګرات راو وسل د مورکي فريم خالي نو بیا هم له دیسا په ګټي خاصني کلک کوو زموږ هډ به ډایرکټ ول تراځي کله چې ول تراغه نو زموږ هډ وسل تراغه په دیسا هک بېد ددي چې کوم اوپسيټي دا هغه بېد زیرو شي څې شو رټيشن چي د 136 درجه توشي او سکیل چي د سکیل بایت 0 شي دا ویلی مون خپل ورکو او پوزيشن چي پوزيشن چي د پوزيشن دا بې سره وخت او تبوچ پوزيشن بایت داسه شیفټ ورسنيسب 300 کو ګوګراني شي پوزيشن بایت داسه وي اوس ګورو چې من سره کوم قسم انيميشن جوړ شوی دی تاسو اوسور لا ګوره دا وګوره چې کله زموږ هغه ګل روانيږي نو دا ګل د زندسي وځي او رکیږي دا ګل راځي دا وځي دا رکیږي دا مونږ سره هغه سمپل هغه بیسک انیمیشن دا چې مونږ کولای شو په ډېری اسانۍ سره د او پی 60 سره رټيشن سره سکیل سره پوزیشن صف استفاده سره دا کریټ کو نو دا مونږ سره د انیمیشن جوړولو هغه بیسکس دي هغه ابتدای درښنې چې مونږ څنګه کولای شو په اډوب افټر افیکټ په ډېری اسانۍ سره انیمیشن کریټ کړو بل مهمه خبر ا دمو سره کچې ته تاسو قتل غواړې چپوکومو شانو باندې انيميشن ا پليښو نو تاسو کولای شئ په دې سره هغه وګورئ څنګه به ګورم مثال زغړم چې د دې لایر هغه ټول انيميشن څو ګورم چې په دې کوم کوم انيميشنز کار شوه د کوم کوم شانته کی فریم انځو نو تاسو کولای شئ هغه لایر انتخاب کړئ انتخاب نورسته په خپل کی بورډ کې دی یو بٹن کې کاګه نو تاسو به هغه ټول کوم شانو باندې انيميشن اپل شي ویب حق ول تاسو سره شو کیږي نن ټول هغه کی فريب به بدل تاسو سره شو کیږي همدارول کجدی کتل غوړن داول انتخاب کړي انتخاب نوسته به یو باندې کلک کړي تاسو سره به حلته شو کیږي نو دا موږ سره په ادوب افټر افیکټ کې د انیمیشن جوړولو هغه ډیر ابتدایي درس چې موږ سره کول شو انیمیشن جوړو د دې درس موضوع او مطلب صرف دا تر څو تاسو د دې پر کانسپټ پوه شئ موږ سره انیمیشن اصل کی جوړی کې څنګه نو تاسو کوشش کوئ خپل پریکټس جاري وساتې خو غو شانونه انیمیشن جوړوي نو هغه سره بستا سي زده کړو هم کېږي بل تاسو بلات شوي کېږي نو په بل ویډیو کې به نور هم مخکې زول خره نور به هم خو انیمیشن جوړو تر هغه چې درازم تاسو په خپله سپارم چینل سبسکرایب کړئ د بیل اایکن کک اگې د دغه ویډیوګانو لینکونه خپل مالګرو سره شیر کړئ تر څو زموږ چینل هم پر محتوا ګوري او هغه له دغه درڅون سره برخمن شي ما په دوه غانو کې یاڅاته تر بیا د خپله پامان